السلام علیکم دوستانو، امید کوم ټول به روغ جوړ یئ. د ویډیو کې به موږ نن وایو present continuous tense جملې او د past continuous tense یعنی جملې به هم وایو او د present continuous tense یعنی حال جاری زمانی جملې به د تیرې جاری زمانی ته هم تبدیلو. نو ویډیو تر پایه وګورئ، په دې کې یو معمولی ګرامټیکلی موضوع ده، هغه به کې هم څیړو او جملې به کې هم وایو. I am reading a book. I am reading a book. زه کتاب لولم. I am reading a book. زه کتاب لولم. دا د present continuous tense جمله ده. کله چې هم ing پکې راشي، I am first form of the verb او ing نو present continuous tense کې راځي. I was reading a book. I was reading a book. ما کتاب لوستلو. دا تیرې جاری زمانه کې ده. past continuous tense. I was reading a book. دلته موږ وایو چې څنګه د present continuous tense یعنی جاری زمانه نه تیرې جاری زمانه ته تبدیل شو. I am reading a book. زه کتاب لولم. I was reading a book. ما کتاب لوستلو. نو I am چې دی دا was ته تبدیل شو. بس صرف همدومره فرق پکې راغی چې I am was ته تبدیل شو. نو شو past continuous tense. present continuous tense یعنی جاری زمانه هر هغه عمل چې زه همدا اوس کوم، دا خبرې کوم یا لیکم، دا جاری زمانه کې راځي. او تیر جاری زمانه past continuous tense چې دی هر هغه عمل چې په تیر وخت کې په جریان کې وو. لکه ما دا کار کولو یعنی هغه ټایم کې هغه وخت کې په جریان کې وو. لکه I was reading a book. ما کتاب لوستلو. M چې دی was ته تبدیل شو. اوس راځو بل مثال. We are watching a movie. We are watching a movie. مونږ یو فلم ګورو. We are watching a movie. مونږ یو فلم ګورو. تاسو لګې ناستې مووی ګورو جاری کی. We were watching a movie. We were watching a movie. مونږ یو فلم لیدو. چې شو تیر وخت کې جریان کو چې پرون په دا وخت کې تاسو څه کولو. مثال ته پرون تاسو 8 بجې څه کولو؟ تاسو we were watching movie. مونږ فلم کتلو. نه هغه وخت د جریان خبرې ته ورته کې چې موږ هغه وخت کې 8 بجې موږ فلم کتلو لګیو. دا تیر جاری زمانه ده. یعنی r چې دی ورته تبدیل شو. m واسطه او r ورته. دلته هم صرف r ورته تبدیلیږي، نور جمله هماغه شی ده. څه شو؟ د کنټینیوس ټنس جاری زمانه د تیر جاری زمانه ته تبدیل شو. دلته به لنډ غونډه تکرار وګورو چې is m دا چې کله پاست کې استعمالو کارو څه شي کیږي؟ was ته تبدیلیږي. is او m او r چې دا ورته یعنی is m r چې د to be لومړی حالت دی او چې کله دویم حالت ته تبدیلیږي نو was ورته جوړیږي. خو is m was ته او r چې دی ورته تبدیلیږي. اوس به نور مثالونه وایو، خو تاسو به خپله په دې پوهیږئ چې is was ته تبدیلیږي او r چې دی ورته. he is studying. he is studying. هغه مطالعه کوي، هغه سبق وایي. مثال درته فلان کې کس څه شي کوي؟ he is studying. هغه مطالعه کوي، هغه جریان کې لګي سبق وایي. he was studying. هغه مطالعه کوله. لکه مثال درته سحر احمد څه شي کولو؟ he was studying. هغه مطالعه کوله. نو څه شو؟ سحر کې هغه وخت کې جریان، سحر په وخت کې دا خبره جریان کې وه. he was studying. he is studying. هغه مطالعه کوي. he was studying. هغه مطالعه یا سبق یې ویلو، مطالعه کوله. he is fixing his car. he is fixing his car. هغه خپل موټر سموي. he is fixing his car. هغه خپل موټر سموي لګی دی. he was fixing his car. he was fixing his car. هغه خپل موټر سماوو یا جوړاوو. ته کولی شي چې past continuous tense سره وخت هم لګي مشخص کی. مثال he was fixing his car yesterday. پرون یعنی پرون خپل موټر سمولو. ته کولی شي last week, last month, this morning دا سره هم ولیکي. د present continuous tense او past continuous tense په اړه ډیر مثالونه نور هم بل ویډیو کې ان شاء الله راولم. they are playing football.
they are playing football. دوی فوتبال کوي. لګي دي فوتبال کوي. they were playing football. they were playing football. دوی فوتبال لوبه کوله. they were playing football. لوبه یعنی د فوتبال کوله. I am driving the car. I am driving the car. زه موټر چلوم. I am driving the car. لګي موټر چلوم. I was driving the car. I was driving the car. ما موټر چلاوه. هغه وخت کې زه لګي موټر مې چلولو. پاست وخت کې جریان کې وو. یو ځل بیا به درته تکرار کوم. هر هغه عمل چې په جریان کې همدا اوس چې زه کوم دې ته present continuous tense ویل کېږي. حال جاري زمانه. او هر هغه عمل چې په تیر وخت کې په جریان کې وو هغې ته past continuous tense یا تیره جاري زمانه ورته ویل کېږي.